د بدخشان لپاره د طالبانو امنیه قوماندان موټر بم چاودنه کې ووژل شو. د طالبانو حکومت د کورنیو چارو وزارت وايي په بدخشان ولایت کې د موټر بم چاودنې له امله د دغه ولایت د امنیه قوماندان مولوي عبدالخالق ابو عمر په ګډون 3 کسان وژل شوي دي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت ویاند عبدالنافع ټکور امریکا غږ ته په لیږلي پیغام کې ویل چې دغه چاودنه نن دوشنبه سهار ډسمبر 26مه مرغومي 5مه د بدخشان ولایت د امنیه قوماندانۍ له ودانۍ سره نږدې په یوه تیز رفتاره موټر کې د ځای پر ځای شویو چاودېدونکو توکو د چاودنې له امله رامنځته شوې ده. نوموړي زیاته کړې چې په دغه چاودنه کې د بدخشان ولایت لپاره د طالبانو د امنیه قوماندان مولوي عبدالحق ابو عمر په ګډون 3 تنه وژل شوي او 2 تنه نور ټپیان شوي دي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت ویاند زیاته کړې د دغه چاودنې په تورې 4 تنه مشکوک کسان نیول شوي او څېړنې ورڅخه پیل شوي دي. تر دې مخکې په بدخشان ولایت کې د طالبانو سیمه ییزو مسؤلینو په فیض آباد ښار کې د 2 چاودنو رامنځته کېدو خبر ورکړی و. د بدخشان ولایت لپاره د طالبانو د اطلاعات او فرهنګ رئیس معاذ الدین احمدي نن دوشنبه امریکا غږ ته ویل چې دغه چاودنې نن سهار د فیض آباد ښار په 2 سیمو کې رامنځته شوي چې په خبره یې یوه مرګ ژوبله هم لري. هغه ویل چې لومړی چاودنه د امنیه قوماندانۍ ودانۍ ته نږدې رامنځته شوې چې مرګ ژوبله هم لري او دوهمه چاودنه په مرکز فیض آباد کې د سړک غاړې ماین چاودنې له امله رامنځته شوې چې مرګ ژوبله نه لري. پر همدې حال د احمد مسعود په مشرۍ د مقاومت جبهې ویاند صفت الله احمدي ادعا کړې ده چې په دغه چاودنه کې د بدخشان ولایت لپاره د طالبانو امنیه قوماندان مولوي عبدالحق ابو عمر وژل شوی او یو شمېر نور طالب سرتیري ټپیان شوي دي. هغه ادعا کړې ده چې دغه طالب قوماندان په بدخشان ولایت کې د طالبانو ترمنځ د داخلي اختلافاتو له امله وژل شوی دی، خو طالب چارواکو تر دې مهاله د مقاومت جبهې د ویاند ادعا په اړه څه نه دي ویلي. تر دې مهاله په بدخشان ولایت کې د نننیو چاودنو مسؤلیت کومې وسلواله ډلې په غاړه نه دی اخیستی. په داسې حال کې چې طالبان پر افغانستان تر خپل حاکمیت وروسته د بشپړ امنیت رامنځته کېدو ادعا کوي، خو په تېرو 14 میاشتو کې د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې مرګونې چاودنې رامنځته شوي چې د ځینو د مسؤلیت ادعا د داعش خراسان څانګې کړې ده.